بازم برگشتیم دوستای عزیز، خدا کنه که همگیتون که با ما باشین و ما را تنها نگذارین. امکار خیلی خوب ما با ما هست، شما بیشتر امروش آشنایی دارین، میشه خودش خودم معرفی کنه براتون کی است و از کجا آمده. سلام، وقتتان بخیر. سلام، وقت شما هم بخیر. سلام خدمت شما، خدمت دوست نهایت عزیزم. ضرورت هست که خودت بکنی؟ بله، چرا نه. من نام محمد ایمال شیرعلی دوستیار است و همکار شما در برنامه سیاسی است. به من خاطر گفتم چون هر شب شما برنامه دارین، به من خاطر پمدی خاطر باندې مال چی ضرورت نشته کلی دون کی هغه که بیا بل سمت نه پښتنه کوي هغه جلا خبره. هغه سمت نه به هم پښتنه وکړه. البته دوستیار صاحب د کابل ولایت د خصوصي مکتبونو عمومي امیر دی، لوی امیر دی، او دوی ته دغه وظیفه دغه دنده په دې وروستیو څو ورځو کې ور وسپارل شوله. دا چې دوی څه پلانونه لري د روان کال لپاره 2018 نه، البته 2019 به ووایو دوی به راته وایستنې. دوستیار صاحب، اول خو دې بیا هم درته مبارک وي. دغه ستر مسؤلیت دی، په دې هیله یم چې تاسو هغه اندازه باندې چې خلک درنه توقع لري کار ورته وکړئ. سلامت اوسئ. سلام بیا هم ټولو ته وړاندې کوم. د الله پاک له دربار څخه غواړم چې نوی کال ټول ته نیکمرغه وي، د نوی کال دې ټول ته مبارک وي، که هغه معلمین دي، مدیران دي، او که د خصوصي ښوونځیو مسؤولین دي، او که د دې تر څنګ موږ هغه تجربه کارکوونکي هم دي چې هغوی هم زموږ سره همیشه بوختي کار کوي. هغوی ته هم د نوي کال مبارک هم دي تر څنګ ټولو ګرانو هیوادوالو ته. په دې وروستیو کې مننه کوم د پوهنې وزارت رهبرۍ څخه، جلالت مآب وزیر صاحب، جلالت مآب د امین صاحبان، همداراز د دفتر رئیس، نورو دوستانو چې په ما باندې ډېر غټ اعتماد وکړ. زیرا واستولم د خصوصي ښوونځیو او کورسونو لوی امریت ته په مرف شار کې. نو انشاءالله انشاءالله په دې برخه کې ډېر کار سوی دی. موږ ډېر مکتبونه لرو، ساب خو راجستر راسره دي، ډېر کورسونه لرو. خو د دې تر څنګ خامخا په یو ځای کې چې کار وي، نیمګړتیاوې به شتون ولري. زما هڅه به دا وي د یو نوي مسؤول په توګه باندې چې زه دلته راغلی یم، زه به ډېر هڅه وکړم چې په راتلونکي کال کې انشاءالله خپل کارونه په ګړندي توګه باندې پر مخ بوزم، او هغه کارونه چې دلته سوي دي هغه ته نور هم تداوم ورکړم. کوشش به وکړم چې زه ډېر زیات د خصوصي مکتبونو سره ډېر نږدېوالی ولرم. په حقیقت کې زه به د دوی نماینده د پوهنې وزارت سره واوسم، د دوی سره به پل واوسم، د دوی کوم کارونه چې په قانوني شکل باندې د دوی حق دی هغه به موږ انشاءالله ورته په هغه خپل وخت سره ترسره کړو. خو د دوی څخه هم زما هیله دا ده چې کله چې دی راځي زما سره همکار کیږي، او دلته زه د دوی مسؤول په توګه باندې کار کوم. لکه څنګه چې زه دوی ته وایم چې زه ستاسو خدمتکار یم او زه ستاسو سره یم دلته، دوی دې هم زما سره لاس یو کړي. هیڅ هغه غیر قانوني غوښتنه دې ونه کړي چې خدای مکړه زموږ د دوی ترمنځ باندې یو توپیر رامنځته کړي. دوی دې خپل مالیات په خپل وخت باندې تحویل کړي، خپل هغه کوم جواز چې موږ ورکوو هغه دې په خپل وخت باندې تمدید کړي، خپل پلان بودجوي دې په خپل وخت باندې جوړ او راوړي. د یو مکتب او د بل مکتب کومې ستونزې چې شته هغه دې په خپل مابینځو کې سره حل کړي. او بیا مې هیله د هغه دوستانو نه داده چې دوی غواړي په یو سیمه کې مکتب ایجاد کړي، دوی دې د خصوصي مکتبونو د مقررې په اساس باندې خپل مکتب ایجاد کړي او هلته دې خپل فعالیت ترسره کړي. انشاءالله بیا هم زه دوی ته ډاډ ورکوم چې دوی تر څنګ یم او د دوی سره به واوسم، او هیچا ته به اجازه ور نه کړم چې د خصوصي ښوونځیو په اړه دې داسې یو کار وکړي چې د دوی په تاوان باندې. بله، لکن آقای دوستیار یک همکار خیلی خوب ماست، متاسفانه که با ما نمی باشن. همکار ما هستن اما وقت ما داخل دفتر می باشیم دوستیار صاحب نمی باشه، وقت ما میریم خانه دوستیار صاحب می باشه. خب بازم همکار خیلی خوب ماست. بعض اوقات ما کوشش میکنیم وقتتر بیایم یا اینا رو میگیم خیر کم وقتتر بیاین تا ببینیم، و امروز خوشبختانه که رخصت هستن و با ما هست. میشه دوستیار صاحب بگوین از چیره دوستیار صاحب خیلی بدخوی و بدکار هستین؟ آیا باطن هم همه تو هستین؟ من نمیفهمم که قضاوت با دوستا خواهد بوده که چهره ما خیلی بدخوی است یا من به این شکل هستم. خب شما یاد کردین که در طول روز شما اینجا نمی باشین. بله میدون، شک من وظیفه رسمی دارم، مسئولیت دارم،
ما اونجا می باشم و شبانه می آیم برنامه سیاسی تلویزیون مشران جرگه جمهوری اسلامی افغانستان که این هم یک مسئولیت هستی را به پیش می برم و خیلی ها خوش هستم که در جمع از کاروان قوی مقننه هستم و در اینجا و اینا هم لطف کردن این برنامه را به ما دادن. جا داره که تشکری بکنم از رهبری تلویزیون، از جناب سناتور صاحب حارس و همچنان جناب صاحب زاده صاحب، جوان فرختی ما، جوان مدبره که خیلی ها کوشش کردن در فعالیت از این تلویزیون از صفر شروع کردن. امروز قسمی که شما میبینید ما در اینجا هستیم، اینا تیم تکنیکی ما، اگر نام بگیرم یک یک باز نخواد بتانم، مدیرای از این انشاءالله امروز در برنامه همه چیز همه بزرگایی که در اینجا کار کردن، جوانان یک تیم بسیار متحد هستن و تیم کارا هستن. شما جوانان عزیز که من واقعا زحمت میکشین، ما در وقت کم، شما همه بیندای ما میبینه که در وقت کم تلویزیون مشان جرگه با بسیار یک آغاز خوب و با بسیار پیشرفت خوب دست یافتن که این جای افتخار است و به همه جمعی از خانواده رسانه ای را تبریک میگم. من می گفتم دکتر شب چه تاس خونده همکاران و سلامت و من در کل بر تو میگم که من بدخوی نیستم، خاصیت خیلی اجتماعی است، به همه دوستا معلوم است، من با دوستا می باشم، روابط کش میکنم، خیلی حسن نداشته باشم، اما در رسمیات باز یگان وقت وقتی که دست رسمیات میشیم زکستا سر سیاسیک پرونی یکم چیرین تغییر میکنم سیاسیک پرونی سر همداسی جدی قواره وای چې باید اوسې کریفګر کړی. والله فکر کوم چې دا یو درایت دی، دا یو د هغه زده کړې پورې اړه لري، هغه خپل توانایي پورې اړه لري چې څوک یې ښایي. ممکن ما پخوا تفریح خپرونې مو په بېلابېلو تلویزیونو کې په مخ بیولي، تعلیمي خپرونې مو په مخ بیولي، هغه وخت کې ما داسې جریان کې وي. نه زه ډېر جدي نه یم او جدي نه ومه، خو کله چې ما ته دنده راوسپارل شي واقعا زه جدي یم. نو کله چې ما ته یو دنده راسپارل کېږي په خپله دنده کې زه واقعا جدي یم، د خپلو همکارانو سره په رسمیاتو کې هم جدي یم، او کله چې زه دلته په پروګرام کې هم یم دوستانو ته معلومه ده چې واقعا جدي یم. خو کله چې زه د رسمیت نه ووځم بیا داسې نه یم، هغه دوسیار بیا نه دی، هغه تغییر کوي. دوسیار صاحب د تخنیک د برخې همکارانو کامرامینان یا هم خپرونه کې جالي به خاطر راته وایي، ځکه چې زما استاد راتک یو حالت دی. بله جالب خاطر خو می ډیر جالب خاطر لرم، خو یو ډیر جالب تر وی زه فکر کوم چې جالب خاطر می هغه ورځ و چې دلته زراغلم دی تلویزیون ته، نو سمانه دی غوښته چې سکرین شات واخلی، ځکه هغه د امتحان وخت او تاسو معلومه و چې تر ډیر دوستانو موږ مرکه وکړلې، هاشم حساب دی الله ژوندی لري، هغه را سره مصاحبه وکړله، اوس کمیشنر دی د انتخاباتو، واقعا چې په ډېر ورون تندي زموږ سره خبرې وکړلې. هغې نه وروسته بیا سناتور صاحب حارس راغی او دلته یو سکرین شاټ اخیست. کله چې زه راننوتمه نو ما ته یې مایک تړلی و، نو دلته اجمل جان و فیضي صاحب د زمونږ کامرامینۍ په شکل باندې یو څوک به راتله سکرین شاټ، چې کله راغلم نو هلته حارس صاحب غږ پرې کوي چې د ته ورته وایه چې وروره صحیح شوه، ستانه موږ سکرین شاټ نه اخلو، تاسو خپرونې موږ لیدلې دي، زموږ دپاره اپروف یاست، سمه ده. دلته اجمل جان ټاکبه کې خراب و، په دې باندې نه پوهېده چې څه ورته وایي، ما ته بچش کې کارت خراب شو، دا ما ته ډېره جالبه وه چې خبره څه وه. خو چې بیا لا کله راغلمه دغه ته، او ددې سرڅنګ په هماغه ورځ باندې ډېر خوشحاله شوم، زموږ یو بل ادیب ورور ښاغلی څراغ صاحب چې ډېر تکړه ځوان دی، هغه چې کله دلته معرفي شو او دی چې کله راغلی، په ده په هغه څرک چې ما کومه خوشي ولیدله، د ده لومړی کامیابي و چې زه ورته مبارکي وایم، ډېر خوشحاله و، او واقعا زه ورته خوشحاله شوم. ما هغه شېبې را په یاد کړلې چې زه کله ملي تلویزیون ته تلمه، نو زه مطالعه ومه د حبیبې لیسې څخه، به زه تر هغه ځایه په پښو تلمه، ځکه مطالعه ومه اقتصادي وضع دومره ښه نه وه، علاقه مندی می وات راغزه، نو هغه شی بیز ما را پیاد سولی وات واقعا سراغ سی بیو دغه لري عادت لري چې کلام ډیر خوشاله سی بیا خپل کنټرول الله سره نو بیا زه سراغ سره ته بازار سره ډیر مند د سیار سره چراغ لازم بل نو سلامت او سی بیا د نوې کال تاسو ته مبارک وایم. ټول تایم د دې په هیله چې نوې کال د سولې، د محبت، د یووالي کال وي، د تلپاتې کال وي، د همدغه ځای شونې ده چې
په د دې په ترڅنګ چې زه په سیاسي خبرونې چلوم غواړم چې په مخالف وسله والو ډلو باندې هم غږ وکړم چې راسئ زموږ سره یو ځای سئ. افغانستان زموږ د ټولو کور دی، راځئ دلته به په ګډه سره کار وکړو د دې کور د آبادولو لپاره او د راتلونکي کال لپاره. ټولو ته د ښه تعلیمي کال غواړم، د دې په هیله چې موږ وکولی شو د دوی چوپړتیا وکړو او زموږ هیوادوالو ته قلم په لاس ورکړو. ډېر زیات مننه. خب دوستای عزیز، دو مهمان دیگر هم داریم که افتخار کشمار ما هستن و در این اواخر دستاورد خیلی بالایی بر کشور ما آوردن. بعد از یک وقفه کوتاه بازم با ما باشین و با دو مهمان عزیز.